زمان هم محمد شاه خان دی په ریکارډ سره تعلق لرم ټیبل ټینس پلیر یم گیم چې کم دی نو ما فورت کلاس نه شروع کړم 12-13 سال مشغول په ټیبل ټینس کې چې کومه د نیشنل گیمز مخکې ما نیشنل لیول باندې ډېر ټایټلې ګټلې دي نیشنل چمپیون شپ شو 2021 کې ما په کوټه کې مې ګټله بیا رینکینګ ټورنمنټسونه دغه شول او هغې نه مخکې مې بیا انټرپرینشل هم ګټلې دي او الحمدلله کم چې کم ټایټل کې مې چې پکې وو نیشنل گیمز چې هغه دا زما لولنۍ پیره وه نو الحمدلله په هغې کې مې درې ګولډ یو سلور هغه وګټو ما په مخکې نه ګیم کوو لکه ما خو داسې پروفیشنل گیم به مې نه کوو نو ما لاوله کې سټارټ کوو بیا مې دوه درې کاله گیم بیا مې پرېښودو نو رمیس چې کوم دی هغه لګیا لکه مسلسل دغه به یې کوو نو چې ما دا لیدل چې هغه کله به یو ملک ته تلو کله به بل ملک ته تلو کله به لاهور ته تلو کله به یو ځای ته نو بس زما د هغې نه بعد هم شوق رادغه شو بس او دا مې ووایي چې انشاءالله یو ورځې به هم زه داسې لکه ګیم کوم او بهر به ځم او خپل ملک دغه به کوم نو کوم چې زما سینیئر هغه دی پلیئر دی زمونږ رمیس خان نو موږ د هغه نه انسپایر شوي او بیا ګیم شروع کړو ما په کراچۍ کې هغه وګټو نیشنل چمپیون شپ جونیئر بیا فیډریشن چې کوم نو هغه ټیم لیګو دغه ته انډیا ته نو په هغه ټیم کې چې کوم زما پاسپورټ هم نه ورک شوی ولې چې دومره پته راته نو یکدم راته دغه لکه مطلب وویې راته چې ستاسو لکه په دې ورځ به ځای بیا زه د هغې نه پاتې شوم او دویم پیره دا چې کله اوس د سیف گیمز شوي ول په نیپال کې د هغې نه مخکې چینا ته ټریننګ لپاره تلو نو زما نوم ټیم کې راغلی و خو هغه دا و چې ټکټ په خپل ورکوئ نو چې کله ماته دا وایي چې ټکټ په خپل ورکوي په هغه ټایم کې خو مونږ دومره فاینانشلي دومره ښه هم نه وو بیا زه لاړم په ډایرکټر سپورټس کوم چې ډی جی دی زمونږ په هغه ټایم کې دغه و اسفندیار خان چې کوم دی هغه و نو چې ما هغو ته ټکټ دغه وي نو هغه راته وایي چې تاسو لکه ډیپارټمنټ کې داسې یو لکه مونږ تاسو نه شو سپانسر کولی نو د هغې نه بعد زه دومره خفه شوی وم چې ما دومره جړېلو په هغه ټور پسې چې کنه چې سرته ویلی نه شم نو هغې یو وخو چې لکه ډېر زیات خفه شوی وم جی بالکل ماشاءالله زموږ د دیزي خلک خو ډېر لکه پازیټیو پکې هم شته نیګیټیو پکې هم شته څنګه چې تا زموږ سره انجینیر صاحب دی لکه هغه مونږ ډېر سپورټ کوي څنګه چې تاسو شوی لکه ارزي کې لکه چې مونږ ایونټ وګټو نو تاسو راشئ دې سره نور څوک راشي بله دا خبره چې د حکومت د طرفه زموږ سره هېڅ سپورټ هم نشته ولې چې لکه حالانکه زور ته د دې خبره وکړم چې مونږ کراچۍ ته لیګ روانو زمونږ دغه دپاره نو زه تلم په ډاکټر امجد صاحب پسې ما ورته وایي چې لکه مونږ هسې ټیم دی لیګ روان یو نو مونږ ته لکه ایر ټیکټ سپانسر کوي نو ایر ټیکټ خیر هغه ټایم کې دومره ویم نه خو لکه بیا هم ورلم پسې که نه ما یې زمونږ هغه د ایم پی ای دی مونږ له بس وکړي نو هغه ما ته صرف دونه ووایي چې زه به تاسو له بره خبره وکړم حالانکه په هغه وخت کې زمونږ چې کوم ډی سي او جنید خان صاحب وو چې هغه زه یو پیره مخکې سپانسر کړم 2019 کې ورلد چمپیون شپ په هنګری کې نو هلته دغه کړی وم نو زه دوله لاړم نو دوما ته چې نه زه به له بره خبره وکړم حالانکه زمونږ هلته هغه ملګري دی هغو له بوتلی وم خو د هغو طرفه دومره پازیټیو ریسپانس نه و لکه نو ګیله خو په دې دا ده چې لکه یوازې زونه یم دلته نور پلیران هم دي داسې لکه کوم چې نیشنل انټرنیشنل پلیران دي سپورټ ډېر زیات کمی دی لکه بنسبت د هغه نورو ځګونو.